یو عبادت چې دی نو هغې ته مونږ اعتکاف وایو، اعتکاف. او بل بیا په دغه اخیری شپه کې، په اخیری لسو شپو کې یو شپه ده چې هغې ته لیلة القدر ویل کېږي. نو دا عن قریب را روانې دي. نو زما زړه غواړي چې په دې موضوع یو څو خبرې تاسو ته وکړم د قرآن او حدیث په رڼا کې. خوښه مو ده که نو؟ او هغه هم په دې نیت باندې چې کم خلک اعتکاف ته کینی چې هغې ته د دې د ثوابونو پته ولګي او دی په علم کې راشي، او چې کم خلک نه دي خبر چې هغې د دې نه خبر شي او د هغې په زړه کې د اعتکاف ته د کېناستو شوق را پیدا شي. او چې کم کینی نو چې هغې په دې علم او یقین سره کینی چې انشاءالله د دې اعتکاف په برکت باندې به الله تعالی زمونږ بخښنه او مغفرت کوي، او زمونږ په دې اعتکاف باندې به الله تعالی د ټول محلې والا د ګناه نه بچ کوي. محترمو، اعتکاف څه ته وایي او دا به کله شروع کیږي، د دې شرایط څه دي او دا په کومو څیزونو باندې ماتیږي، دا یو څو مسلې زده کوي. اعتکاف د عربی لفظ دی. اعتکاف دا د عربی ټکی دی، د عربی ژبې ټکی دی. او په عربی ژبه کې د اعتکاف معنی ده په یو ځای کې ایسارېدل، په یو ځای کې ایسارېدل او پاتې کېدل، دې ته اعتکاف وایي. شریعت کې اعتکاف دې ته وایي چې په شلمه روژه باندې مسنون اعتکاف، زبب کې یو ټکی شامل کم مسنون اعتکاف. اسه خود اعتکاف درې قسمه دي، یو نفلی دی، یو واجب دی او یو مسنون دی، یو سنت دی. دا سنت یا ساته اسه نه باړې مولا مو غره بیا دوکه کی، باړې مولا مو بیا دوکه نه کی غره ښا. یو نفلی دی، یو سنت دی، یو واجب دی. اګه څوک چې دا د مولیانو خبرې نو بغیر د مولای نشي شل کولای ښا، بغیر د مولای شل کولای نشي غره، یاد ساتئ. او دا د مولیانو خبرې د ځان نه دي، د قرآن او حدیث پر رڼا کې دي. هغې چې دا مستحب لیکلی دي یا واجب او فرض لیکلی دي نو دا د قرآن او حدیث پر رڼا کې لیکلی دي، د ځان نه دي لیکلی. مولا ستا دپاره ځان جهنم ته نه غورځوي. ګوره یاد ساته، جهنم ته که خپله ځې ستا خوښه ده، مولا به تا د جهنم نه بچ کوي، جهنم ته دې پرېږدي نه. دا یاد ساتئ. به هر حال محترمو دا خو یو بله خبره ده. نو اعتکاف څه ته وایي؟ اعتکاف دې ته وایي مسنون اعتکاف، سنت اعتکاف دې ته وایي چې کله د رمضان المبارک شلمه ورځ شي، شلمه روژه باندې، په شلمه روژه باندې د مازیګر نه پس اور د ماښام د نور پرېوتو نه مخکې یو مسلمان سړی هغه مسجد ته راننوځي او په مسجد کې ځان ته یو ځای منتخب کی، که ځان ته صادر او پرده لګی ام ډېره ښه ده، او که بغیر صادر او پردې کینی نو ام ښه ده. دواړه صورتونه جایز دي، خو دا پرده که ولګی نو بهتره ده. په دې کې خلوت دی او د ده توجه به برابر وي. نو دا پردې د دې دپاره خلک لګی، وګرنه پردې لګول څه فرض واجب ضروري نه دي. نو په شلمه روژه باندې چې دغه ځای ته انسان نه نوځي، او بیا کله چې د اختر اعلان وشي، کله چې د اختر اعلان وشي او بیا دې د دکه ځای نه راوځي نو دې ته مسنون اعتکاف وایي، دې ته مسنون اعتکاف وایي. زما په خبره باندې پوهېږئ؟ ٹھیک ده؟ دې ته څه وایي؟ مسنون اعتکاف وایي. ښه جي، د نبی علیہ الصلوۃ والسلام طریقه سوا موږ د اعتکاف ولې کوو؟ مسلمانان چې اعتکاف کوي دا ولې کوي؟ نبی علیہ الصلوۃ والسلام بسنګ اعتکاف کوو او داغه معمول سو طریقې سوا. نو بخاری شریف کې حضرت ابو هریرہ رضی اللہ تعالی عنہ فرمائی، دا حدیث یاد ساتئی، حدیث د بخاری شریف ته اور راوی دے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ فرمائی، وَإِكَانَ النَّبِيُّ صلی اللہ علیہ وسلم
یعتکف فی کل رمضان 10 ایام، چې نبی علیہ الصلوۃ والسلام با په هر رمضان کې 10 ورځې اعتکاف کو. نبی علیہ الصلوۃ والسلام با په هر رمضان کې 10 ورځې اعتکاف کو. فلما كان العام الذي قبض فيه اعتکف 20 یوما. او بیا په کم کال چې وی نبی علیہ الصلوۃ والسلام دنیا نه انتقال کو او د نبی علیہ الصلوۃ والسلام وصال شو، نبی علیہ السلام وفات شوی وو، نو په هغه کال باندې بیا نبی علیہ الصلوۃ والسلام 20 ورځې اعتکاف کړی، 20 یوما 20 ورځې. دا د نبی علیہ الصلوۃ والسلام د اعتکاف باره کې یو حدیث. بل حدیث حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ فرمائی، او دام د بخاری شریف حدیث تے، اوی ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم یعتکف 10 ایام حتی توفاه اللہ، چې نبی علیہ الصلوۃ والسلام بل 10 ورځې اعتکاف کو، او دا د نبی علیہ السلام اعتکاف په یو رمضان کې نو، حتی توفاه الله، تر سوچ اللہ تعالی نبی علیہ الصلوۃ والسلام وفات کو. یعنی نبی علیہ الصلوۃ والسلام تر وفات پوری د نبی علیہ الصلوۃ والسلام دغه معمولو، دغه طریقې وا. نو د دې وجنه محترمو، نبی علیہ الصلوۃ والسلام اول اعتکاف پورا میاش کړو. حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائی، وی چې رمضان راغی، لومبنی رمضان، نبی علیہ الصلوۃ والسلام په لومبنی ورځ اعتکاف ته کېناستو. نبی علیہ الصلوۃ والسلام اعتکاف ته کېناستو، نو 10 ورځې اعتکاف وکړو لومبنی عشره کې. بیا دویمه عشره کې نبی علیہ الصلوۃ والسلام بیا اعتکاف وکړو. دا مسله یاد ساتئ. نو 20 ورځې نبی علیہ الصلوۃ والسلام اعتکاف وکړو، 20 ورځې. نو چې کله 20 اوره شوه، نو دا صحابی فرمایي، وی نبی علیہ الصلوۃ والسلام مونږ ته او فرمایل چې ما په لومبنۍ عشره کې اعتکاف کو، شب قدر می پکې تلاش کو، خو میلاو نشو. شب قدر می پکې تلاش کو، خو میلاو نشو. بیا په دې دویمه عشره کې مم شب قدر کتو، خو میلاو نشو. بیا وی راته چاوي علماء لیکلي دي چې دا ویون کې فرشته وا، دا ویون کې فرشته وا. وای چا راته وی چې په دې اخیری اشاره کې وګوره،